بس دا لکان پیش شوی نه دي کچه مازغی دی بس دغه زما ورور ایشتلی کیس میں جو بابی تھی اس کا اپنا دیور کے ساتھ ناجائز تعلقات تھے اور اس نے اپنے شوہر کو راستے سے ہٹانے کے لیے دیور کے ساتھ ہی ساری پلاننگ کی تھی. دی دلته راغلی دی ورته ولاړ دی بس هغه چې دکان کولاوی دی ایشتلی دی. بھائی قتل ہوا، ملزم اس کا بھائی ہے، فائر اسی نے کیا. شک و چې یاره دا لیاقت به هم د خپل ورور شي. ورور دی نو یو لاس مې هلته هغې غوڅ کړ، یو په جیل شي نو دا د الله د طرفه ده په ما راغلی ده نو ګرانه خبره ده. مور او خویندو د دې هېڅ وجه ته پاتې نه شوه. بس ده نه د عبرت والی لیاقت کی بیوی نے اور اس کے بھائی نے مل کے پلاننگ کی کہ اس کو سامنے سے ہٹائے. کور کې نیول شوي وو، بیا په قرآن لاس یې مې کړی چې آئنده به دا کار نه کوم، موږ به ورور او خور په شان د زندګي تېروو. بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں ہوں احسن اوان. ناظرین، آج کی کہانی صرف ایک قتل نہیں، آج کی کہانی دھوکے اور ہوس کی ایک ایسی داستان ہے جس نے ہر سننے والے کو ہلا کر رکھ دیا. جی ہاں، میں بات کر رہا ہوں پھندو کے علاقے توحید کالونی میں پیش آنے والے واقعے کی، جس میں چھوٹے بھائی کے اپنی باوچ کے ساتھ تعلقات تھے اور اس نے اسی کے ساتھ مل کر اپنے بڑے بھائی کو قتل کر دیا. ان کے تعلقات کب سے تھے؟ اصل وجہ کیا تھی؟ قتل واردات کیسے رونما ہوئی؟ قتل کے بعد ہوا کیا؟ باوچ کا کیا کہنا تھا؟ یہ تمام ڈیٹیل میں اپنی اس رپورٹ میں آپ کو دکھاؤں گا. ہم ورثہ سے بھی بات کریں گے اور پولیس آفیشل کا موقف بھی لیں گے. ہمارے ساتھ ہی رہیے. لیاقت کے بھائی موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں. سنو مجھے شوکت جی دا څه کیسه شوی وه؟ بس دا لکان پیش شوی نه دي کچه مازغی دی بس دغه زما ورور ایشتلی نامبایي و سهار کې بس دکان ته راته بس دکان خواست ایشتلی. لکه زموږ پولیس سره خبرې شوې، پولیس وینا دا ده چې ستا کوم دا ورور دی عدنان عدنان مرګلی دی. عدنان او چې دا بل ورور چې کوم دی بلال عدنان اوس ناوست دی، سهولتکار دی، موټرسایکل یې ورسره راوستی ورته ولاړ دی، بیا د موقع نه ایستلی عدنان ایستلی او ستا ورور بلال دی. زما ورور بلال دی. لکه پولیس وینا دا ده چې بلال خپل دا روندار سره تعلق و. نو دا بس یو الله ته پته ده. نو په یو کور کې به اوس د ورندار او د ورور خو څوکیداري نه شي کولی. دا یو الله ته پته ده، د الله د طرفه ده. دا په یو الله به خبرې چې دیو د پولیس د وینا نه دا د دیو تعلق او دا لیاقت واده کله شوی؟ لیاقت واده بیا اووه میاشتې به کېږي. او دا چې کوم ستا ورور کوم چې نیول شوی دی بلال، لکه پولیسو ته دا ویلي دي چې زما د واده نه پیل د دې دوندار سره تعلق و. نو دې باندې موږ نه وایو او نه موږ ته څه ویلي دي، د دې باندې موږ پوه نه یو چې دې څه تعلق. په دې روز باندې لکه څنګه دا چې کوم لیاقت و هغه دکان ته تلو، دې ورته پهله نه موجود ول. نو پولیس د وینا نه دا ده چې دی دلته راغلی دی ورته ولاړ دی بس هغه چې دکان کولاوی دی ایشتلی دی، دا بل موټرسایکل والا ورته ولاړ دی، دی د ځینه ایستلی دی. ستا خپل روندار سره یا چې کوم ورور دی هغه سره ملاقات شوی چې کله پولیس ونیولو هغه نه پسته؟ نه د هغې سره زما ملاقات نه ده شوی. چې کله لیاقت ولګېد مړ شو، څه شک و چې یاره دا لیاقت به هم د خپل ورور شي؟ په ده زمونږ هېڅ شک نه و. نو چې ورور باندې به څه شک و چې بیا سپازي کې ناست یم، دوا ته هم ناست، په ده هېڅ زمونږ شک نه و. ورندار شو بلال یې اوچت کړو، بلال یې بوتلو. نو هغه ټایم هم تاسو څه شک یا څه خبره نه وه چې بلال څه خبره راوځي؟ نو موږ ویلې دا یې بوته نو چې دی چې لمبر یې ګورو دا ګورو. نو بس بیا وروسته موږ ته پته ولګېده چې بلال دا کار کړی. نو څه به وي؟ ستا خو کشر ورور دی، یو ورور دی لاړو خاورو وړاندې، یو ورور دی راړو جیل ته، بدنامي نه بدنامي مو شوه. لکه خبره به علاقې کې خولي که نه چې د دې خلکو کې تعلق زموږ ټوله بس هغه دغه ختم شو. موږ ټول پښتانه یو، ټوله دغه ریکارډ هر څه ختم شو، تاریخ هم ختم شو. نو بس ورور دی نو یو لاس مې هلته هغې غوڅ کړ، یو په جیل شي نو دا د الله د طرفه ده، په ما راغلی ده. نو ګرانه خبره ده. د دې واده چې کوم شوی و د لیاقت په خوښه شوی؟ دا ښه په خوښه په مینه شوی و دا واده، ښه په خپله طبع شوی، د دواړو په رضایت شوی، هم د جنۍ د خوا نه هم د هلک د خوا نه، دواړو په رضایت کړی. نو لکه دا څنګه خوښه وه چې یو جنۍ یو خوښ باندې یو خاوند وکړو، بیا د هغه خپل لیور سره بیا تعلق کېږي؟
بس ماشومان دې پیښ شوي نه دي سرجي، غلطي ته شوې ده، پیښ شوي نه دي، کچه مازغې دي، هېڅ خوش شوي نه زموږ دي. پولیس سره ته هم خبره شوې وه چې یاره څه موده پهله دیو کور کې نیول شوي وو، بیا په قرآن لاس یې مېښی و چې آینده به دا کار نه کوو، موږ به ورور خور په شانته زندګي تېروو. نه داسې څه نه وو، خو بس موږ هر وخت کې نصیحت کړی دی چې موږ غریب خلک یو، خپله غریبي کوه، د ورون ته ما نصیحت کړی دی او بې ځایه مه ګرځئ، بې ځایه کارونه مه کوئ. نصیحت خو ما هر وخت کې کړی چې زه غریب سړی یم، بې ځایه ونه ګرځئ، بې ځایه کار ونه کوئ. ډېر عجیبه کار نه شو، ډېر عجیبه کار نه شو، ډېر. مور او خویندو د دې هېڅ رشته پاتې نه شوه، بس دنه د عبرت والي نه. او ګینې همدغسې انجام ورور خو ډېر خوږ دی، د ورور به ته څه څوکیداري وکړي، د ورندار به څه څوکیداري وکړي، چې بیا داسې کار کوي خو کچه دي ماشومان دي پیښ شوي نه دي. بس د الله طرفه ده په موږ راغلی. ته به اوس څه کوې؟ لکه ته خو د کور مشر یې، او دیو به جیل ته ځي، آیا روغه به ولګي، دوباره به دیو خپلو کې ودی یا نه دا رشته به ختمې؟ نو دا د وخت فیصلې دي، لاسونه خو نه شو غوڅولی چې بس دا معاف به یې کړي. نو دغه ته به ګورو. نو زه خو غریب سړی یم، نو دغه نه شم، خو دغه منوش چې دی د عدنان ده خو څه ډېره غلطي کړې چې ده په موټرسایکل نه وی راوستی، ده ورته سهولت نه وی جوړ کړی، دا به ولې به دا کار کېدلی. لکه عدنان چې کوم دی ته وایې چې ټول کار عدنان کړی دی. عدنان و ده څه سهولت کړی، دلته څه یې مشوره کړې ده، ده به موږ ته خبر کړی وی چې یاره دا روډ دی داسې کار کوي، تا به منې کړی وي. تا به ما به وله د ده لار نیولې وي. عدنان څه مشوره دا په نه زه موټرسایکل لرم نه تمانچه لرم، خو بیا عدنان ورته دا سهولت برابر کړی چې د موقع نه ایستلی دی، موقع ته یې راوستی دی، بیا ایستلی دی. عدنان سره د دې کله نه یارانه دوستان؟ عدنان سره د ده څه په یو دغه منډیوالي جوړه شوې، زه عدنان نه پېژنم، خو د ده مرګلی دی، دا زما مرګلی دی. عدنان زه خپله نه پېژنم چې څه دی. اللہ پاک تاسو له صبر درکړي او الله دې حیا پر دې وساتي. آمین آمین. جی ناظرین، اس وقت ہمارے ساتھ ایس پی فقیر آباد ڈویژن ارشد خان موجود ہیں، آئین سے بات کرتے ہیں. ارشد بھائی بہت شکریہ. ایک قتل ہوا تھا نان بائی کا، بڑے سنگین الزامات بھی لگے، انکشافات بھی ہوئے، ہوا کیا تھا یہ؟ جی بالکل، یہ 27 تاریخ کو صبح کے ٹائم میں قتل ہوا تھا جس کا نام تھا لیاقت علی، اور اس کیس میں چونکہ ملزمان نامینیٹ نہیں تھے، ایک انٹریس کیس تھا، ہم نے ایک ٹیم بنائی. ٹیم نے بہترین انداز میں ٹیکنیکل بنیادوں پہ اور جو ہمارا ہیومن انٹیلیجنس ہے اس پہ کام کرتے ہوئے بہت ہی کم ٹائم میں ملزمان تک ہم پہنچنے میں کامیاب ہو گئے. وقوع کچھ اس طرح تھا کہ لیاقت، جس نے تقریباً 7-8 مہینے پہلے شادی کی تھی، اور جس لڑکی کے ساتھ اس کی شادی ہوئی تھی وہ ان کے رشتہ دار بھی تھے، تو اس لڑکی کے ساتھ اس کے بھائی، چھوٹے بھائی بلال کے تعلقات تھے، اور جب شادی ان کی ہو گئی تو اس کے بعد چونکہ وہ اس کے گھر آ گئی تو اور بھی مزید وہ جو دوری تھی وہ ختم ہو گئی، اور انہوں نے بیچ میں لیاقت کی بیوی نے اور اس کے بھائی نے مل کے پلاننگ کی کہ اس کو سامنے سے ہٹائے، اور اس منصوبے میں اس کا جو دوست تھا عدنان، اس نے بلال کے ساتھ ہیلپ کیا، اس نے اپنا موٹر سائیکل دیا، بلکہ خود اس کے ساتھ گیا، موقع پہ پہنچایا، اور موقع سے پھر واپس وہاں سے نکالنے میں وہ کامیاب ہو گئے تھے. صبح کے ٹائم جب یہ وقوع ہوا تو چونکہ یہ ٹائم اس طرح تھا کہ وہاں پہ نہ کوئی گواہ تھا، نہ کوئی ہمارے پاس کس طرح ایویڈنس تھا، لیکن ہماری ٹیم نے بہترین انداز میں کیس کو ٹریس کیا، اور جب ہم نے پہلے جو ملزم تھا اس کو اریسٹ کیا، اس کو انٹروگیٹ کیا، تو وہ ساری چیزیں جو ہمیں شک تھا اس پہ، وہ ساری چیزیں کلیئر ہو گئی، اور باقی ملزمان جو تھے وہ ہم وہاں تک پہنچ گئے اور ہم نے سب کو اریسٹ کر لیا. یعنی اس کیس میں جو بابی تھی اس کا اپنا دیور کے ساتھ ناجائز تعلقات تھے، اور اس نے اپنے شوہر کو راستے سے ہٹانے کے لیے دیور کے ساتھ ہی ساری پلاننگ کی تھی. بالکل اسی طرح جو لیاقت کی بیوی تھی اور اس کا دیور بلال، ان دونوں نے پلاننگ کی تھی، اور اس کے بعد بلال اور عدنان نے موٹر سائیکل پہ جا کے اس کو قتل کیا تھا. یہ بد اعتمادی
اور ہَوَس کی سب سے بڑی نشانی نہیں ہے کہ 7 مہینے کے اندر اندر اس نے اپنے دیور کے ساتھ تعلق بنا لیا؟ اسی طرح ہے، بلکہ ان کا تعلق تو شادی سے پہلے تھا، لیکن یہ ہے کہ اب گھر میں بھی اگر بھائیوں کے بیچ میں بھی اس طرح کے بد اعتمادی اور اس طرح کی چیزیں ہوتی رہے گی تو پھر اعتبار کس پہ کریں گے؟ کیا کہیں گے؟ رشتوں کا تقدس ہم نے دیکھا، ماں بیٹے کا بھی اس طرح کے ہوئے تھے، اب پشاور میں عجیب قسم کے واقعات ہو رہے ہیں، اس میں بھی یہ واقع ہوا ہے، تو بس رشتے ختم، تقدس ختم ہو گیا سب کچھ؟ بالکل اسی طرح ہے۔ اب مجھے تو لگ رہا ہے کہ ایسا ٹائم آنے والا ہے جس میں جس کی شادی ہوگی وہ اپنے الگ گھر میں رہے گا، کیونکہ وہ جو پختون کلچر ہے کہ جس میں بڑے بڑے بچے ہوتے تھے لیکن پھر بھی بھائی جوائنٹ فیملی میں رہ رہے ہوتے تھے اور ان کے بیچ میں ایک عزت ہوتی تھی، ان کے والدین کی بھی، ان کی بھابھیوں کی بھی اور بہن بھائیوں کی بھی، لیکن آج کل جو ہمیں نظر آ رہا ہے اس سے تو یہی لگ رہا ہے کہ آگے کچھ سالوں بعد یہ ساری چیزیں ختم ہو جائے گی۔ نان بھائی قتل ہوا، ملزم اس کا بھائی ہے، فائر اسی نے کیا یا کوئی اور تھا فائر کرنے والا؟ فائرنگ اسی نے کی ہے، بلال نے، اور جو دوسرا لڑکا تھا عدنان اس نے اس کو فیسیلیٹیٹ کیا، اس کے موٹر سائیکل پہ یہ دونوں آئے اور فائرنگ کرنے کے بعد یہ یہاں سے نکل گئے۔ ہم سنتے آ رہے ہیں، کافی عرصہ دراز سے سن رہے ہیں کہ پشاور میں جرائم وارداتوں میں اغوان مہاجر ملوث ہے، اغوانیوں کے خلاف آپریشن بھی ہوا، اب یہ قتل بھی اغوانیوں نے کر لیا، تو کیا آپ نہیں سمجھتے اغوانی ہمارے معاشرے کے لیے ناسور بنتے جا رہے ہیں؟ بالکل، یہ جرم جو بھی کرتا ہے تو وہ جرم ہی ہے، خواہ وہ پاکستانی ہو یا افغانی ہو، لیکن یہ جرم جو ہے اس میں افغانی ہی تھے جنہوں نے اس طرح کیا تھا۔ شکریہ۔ ناظرین، اس کیس نے ثابت کر دیا کہ ہوس، لالچ اور بدگمانی جس رشتے میں آ جائے تو پھر تباہی یقینی ہوتی ہے۔ اگلے پروگرام تک اجازت دیں اور دیکھتے رہیے جرم داستان۔